أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله القتال في سبيل الله ذکر ہو یاد آغین رسطہ دری واقعات ذکر کر دپارا دا شکوک و شبہات و لکول نوز بیا نقتال فی سبیل اللہ ذکر کئی و داغے دپارا ترغیب دے چمال ولگ ہوئی او کمال چتا سلگ ہوئی اللہ رب العزت با ددے پسو سوچن دا زیاد تاسو دا ثواب درکی مثل الذین مثال دہا کسانو ينفقون چه خرچ کئی ہوئے اموالهم مال نخول فی سبیل اللہ بلا رضا اللہ کی کاغا قتال فی سبیل اللہ کاغا مسجد جوڑولی یا باغی کی اہتمام و انتظام چلے دا تعلیم و تعلقی چه خلق دا اللہ کتاب ازدکی او دارنگی نو چکم دا خیگڑی و دا نیکی کارون ندی اگر ٹول پا فی سبیل اللہ کرا دی او کسان چی خرچ کئی مالونا پل پلا رضا اللہ کی کمثلی پشان مثال حبتین دیوی دانے دے امبتت چرا زرغن کی لکہ یو دانس مکر کی سڑے نال داغے ہوگی او اگر زرغن شی امبتت را زرغن کی سبع سنابلا وگی سبب لکی کی ووتا و سنابلا تسنبلتن جمدا وگی توئی سبع سنابلا وگی فی کل سنبلت فہری وگی کی میت و حبا سلدانی یعنی دا اللہ پلارا کے خرچ کا اللہ بیو پسند اللہ دے اجر در کی واللہ یضاعف اللہ زیادتی لمن یشاء دچن کئی یعنی زیادتی لمن یشاء چال پارچ وغاڑی واللہ اللہ پاک واسع فراغی والدے علیم بہدے الذین آوکسان ينفقون چه خرچ کیاوے اموالهم مال نقل فی سبیل اللہ بلا رضا اللہ کی وس آداب دا مال خرچ اولو آقا ذکر کئی چی مال خرچہ کے داغے ادب بسائی مال چی خل خرچہ کے نو آغے دا پار اخلاص ضروری دے خالص دا اللہ دا پارا دانے چی مال خرچہ کے او بیاس باتنی کے سرے شرمے پلس و لسو خسانو کی جماعت اللہ داور کردی او دارنگی یا آغا تا بیا تکلیف ورگے ردی بدی وطوی اللہ رب العزت فرمائی تا مال خرچ کول بیا سفائدہ تاستا نظر کئی خالص تا اللہ رب پار مال والا گوئی الذین آکسان ينفقون چه خرچ کئی ہوئی اموالهم مال نقبل فی سبیل اللہ بلا رضا اللہ کی ثم بیا لا یتبعون ما نقی باغی پسی لا یتبعون نور پسی کئی ما دہاغی سا انفقو چی خرچ کری دی منن زباتنی ولا ازن او نردی بدی منن زباتن احسان کول زباتنی نہ کئی احسان نہ کئی کہ کمال بھی خرچہ کرے ولا ازن اور نہ بیا رد بدی ہوئی ورتا اور تکلیف ودن ورتے ازن اصل کے دا عام دے ہر تکلیف تا
چې هغه د سا خاوند ته ورکولېږي، هغه انسان یو که حیواني. بیا هغه ذهني تکلیفي او که هغه جسمانی تکلیفي، د دې ټولو لپاره اذن چې دا استعمالېږي. ثم لا يتبعون بیا نور پسې کوي ما د هغه څه انفقو چې خرج کړي دي، منن زباتني ولا اذن او نه تکلیف، لهم د پاره د دې اجرهم بدله د دې عند ربهم د دې رب سره، ولا خوف نبي سيرا عليهم بدی باندې ولا هم يحزنون او نبدی غمجن کیږي. قول معروف وینا د شریعت، ومغفرة او بخنا خير مغردا من صدقة دداسی صدقینا یتبعها چرست داغینا اذن تکلیف ورکولی. یعنی د داسې مال خرچه کولو نه خو بیا دا ښه ده چې د دین یوه خبره چاته وکړې، که د مال نه دې زړه نه صبرېږي د دین څه خبره چاته وکړه نیکه. او دارنګې د مغفرت د بخښنې چې الله دې وبخه، هغه بیا د دغې مال خرچه کول نه بهتر دي چې د هغې نه وروسته بیا تکلیف ورکوي چاله. والله والله پاک غني بے حاجت دے حلیم صبرناک دے. دفع د شبې کوي یعنی دا مګړه چې الله تعالی ته مال خرچه کړو دا مال ستاسو یا الله سره مال نشته، هغه ته د مال ضرورت نشته ده، مال هغه ورکړي، هغه غني دی. ته چې کوم خرچه کې نو دا ستاسو خپل ځان د فائدې لپاره دی. والله والله غني بحاجت دے حلیم صبرناک دے. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا تبطلوا مبرباد وی مباطل کوئی صدقاتکم صدقی اخبری بالمنی پزباتنو کولو بالمنی پزباتنو سرا والعزا او برد بد سرا بالمنی پزباتنو سرا والعزا او تکلیف ورکولو سرا فل صدقات ما برباد ہوئی. الذي بشان دا غیقس ينفقو چه خرج کئی مالو مال فل رئاء الناس دا پارد خودن دا خلقو خلق د خیر ریاکاری کوي د دې لپاره خرچه کوي. ولا يؤمن بالله او ایمان لري په الله باندې والیوم الاخر او نمرز د اخرت. فمثلو نو مثال د مال خرچه کولو کمثلی بشان د مثال صفوان د یو همواري ګټي دی. صفوان ویل کېږي خوینې او همواري ګټي تا علیه بدا غټه باندې توراب نخاورئی فاصابه نورسیگی دغی غټی تا وابلون شبدار باران گن باران فترکهو نو پریدی دغی غټا صدا صافا یعنی خاورت بالکل لاړشی او صافا پریدی. صفوان وی داسې غټی تا چې هغه خویندو کې غټی او صد ویلے کی کہ داسې ټوش شستا کلک شستا چې هغه خویندون کې دواړو کې د خویندو چې د معنی موجود ده. صفوان غټی ته یو صد هر هغه شی چې هغه ټوسی. الله وی تاسو د مال خرچ کولو کې ریاکاری د پاره کوئی مثال د داسې غټی دی چې باغې باندې خاور پرتای او شبدار باران وشي تیز تیز نو چې کله به باران وشي نو هغه خاور ته پاکه کې او ګټه صفا پاتې شي. ومثلو نو مثال د مال خرچ کولو مثال د مراد نه داري مثال د مال خرچ کولو کمثلی بشان د مثال صفوان د هموار غټي دی علی چې باغ باندې تراب نخاوري فاصابه نو ورسیږي هغه تا وابلون شبدار باران
فترکو نو پریدی دا گٹا سدا صافا لا یقدرون طاقت بنلری دی قدرت بنلری دی علا شئین بحشی باندی مما دا غسنا کسبو چکڑی دی دی یعنی دا قیامت پرد باندی دا عمل نامو با دا دوی صافا پرتا ہے اس وقت کی دی او دا دیر سر بس قدرت نہیں چی دا خپل عمل چی دا پا اللہ منواو گیا دی اجر والی واللہ واللہ پاک لا یهدی القوم الکافرین خودنا لکی دخبل لاری قوم کافران تا یعنی دا سے قوم تا چی دا اللہ خبر نمانی اللہ پی آقا اسم لارم نخی توفیق نور گئی اللہ ومثل الذین او مثال دا غی کسانو ينفقونا چی خرچ کئی ہوئی اموالهم مالون اقبل ابتغاء دفارد طلب مرضات اللہ درزاد اللہ و تثبیتا او دفارا دقلق والی من انفسهم دزان نوقلو مال زکا لگئی چی اللہ رضا شی مال زکا لگئی چی بدل کی زا مضبوط شما نور اللہ ماتا استقامت راکی او بعض خلق تثبیتا من انفسهم چی دے دے مانا اخلاص ہم کڑے دے اخلاص دزرون نوقلو بارا زیاد بہتر چیرے آغا دے وَتَثْبِيتًا نَوْ دَفَارَ دَقْلَقْ وَالِ مِنْ أَنفُسِهِمْ دَزَانُ نُقْبَلُ کَمَثَلِ بَشْرَان دا مثال جنت دا یو باغ دے چیدہ اللہ دا رضا دا طلب دا پارا مال خرچہ گئی او دا دیر دا پارا چیدہ اللہ پدل باندی نور مضبوط شما نور دا مثال اللہ ورگئی دا یو باغ سرا کمثلی پشان دا مثال جنت دا یو باغ دے بے ربوتین چیوئی پوچھتا ڈیرے باندی اصابا ورسیگی دی باغتا وابلون شبدار باران یا کن باران فآتت نور کئی اکلہا بیوی اخبری دیرکئی دو چندہ چی زیاد باران ہوشی نو دو چندہ بیوہ ورکئی فَإِلَّمْ يُصِبْهَا کون رسیگی دی باغتا وابلن گن باران شبدار باران فَطَلَّا نُقَافِ دے معمولی طلن ویلکی کی معمولی باران تا چی معمولی وان تاکی نرے باران روشی ناغم دا دغی باغ دا پارا دا دیوے دا پارا کافی مراد دی نسل ایک ذات خرچہ گئی نو داغی خود زیادہ فائدہ دا کہ اس وسر نہیں اصل لگون تکیم دا اللہ پلارا کی پہ اخلاص سر خرچہ گئی ناغا لگم اللہ کافی گئی داغی بم عجر ور گئی واللہ اللہ با بما باغ عملنو تعملونا چکوئی تاسو بصیرن لدن کے دے وسیع مثال بل بیانے آیا ودو اے غواری احدکم یو کستا سنا اندا خبرہ تکون چشی لہو دپار ددا تکون اچی لہو دپار ددا جنتن یو باغ من نخیل دکجرو وعناب او دامورو تجری بیگی من تحتها الانہارو لانتی داغین ولی لہو دپار ددا فیہا بدی باقی من کل ثمراتی ہر قسم میوی زبردست باغ اللہ تعالی ورکڑی باغی کی کجوری بھی انگور پکی بھی او دارنگی ولی پکی بیگی ریوان او پکی او ہر قسم میوہ پکی لگے دلی وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ اور رسیدلے تتبڑا والے وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ اَوِدَدَ اولاد ضعفاء کمزوری یعنی معشومان بچی ددا او دے بخبل بڑائی او ددا سرمایہ دغا یو باغ دے یو خیستہ باغ دے و ہر قسم میوہ پکی دا ولی پکی چلی گی فَأَصَابَهَا نورسی دے باغتا احسارون تیز سلائی فیہ بدغ سلائگی نارو نوری فاحترقت نوسو جدا باغ بتا سو کہ وسوک دا سے غواړي چې دې بډای او بچی د ماشومان دي او دا یو بیا باغ د هغه وسو چې وسوک بدا سے غواړي سو بدا سے غواړي نو الله وې د قیامت پر دغه شانتي ستا چې کوم رشتہ داران دي ستا کا اولاد او کلول رشتہ داران دي یاران دوستان دي دا ټول په مثال د ماشومان له کمزور ستا مدد باندې شي کوله
او ستا مثال به بشان د بډای تم کمزورې اس باندې کوله او کوم عمل چې تا کړې نو عمل به ټول سوځېدلې پکار به ناراضي نو له خپل عمل سره چې کله د الله د دین لپاره کار کوي نو په اخلاص سره کوه دنیا ته مخیا چې موږ کوم نو دنیا ته خیمه صدقه کوم نو دنیا ته خیمه او تبلیغ کوم نو دنیا ته خیمه د دین کار کوم ته دنیا ته خیمه په حرکت نو د باب به وسوځي عمل به تباہ برباد شي ځان نو برباد وا کذالک دارنګ یبین الله بیان الله پاک لهم الآیات تاسو ته آیاتونه خپل لعلکم دپاره د دې تفکرون چې سوچ او فکر وکړئ تاسو سبحان